دا ګوره مونږ لکه هسې پاکستانیان مونږ کې یو مسله دا ده چې مونږ د ځان تعریف نه کوو. پاکستان ایز ا میډیټر چې کردار ادا کوم بالکل زبردست، ځکه چې پاکستان باندې ریسپانسیبیلیټي ډېره وه. د پی ټی آی په لیاقت باغ کې جلسه وه، هغه پوسټپون کړله لیډرشپ لیول باندې چې یاره دا یو غټ ایونټ دی. پاکستان ګوره زه چې څونه د ډیپلوماټ سره ملو شم، خاص کر ویسټرن یا یورپین ډیپلوماټ، هغوی یو خبره کوي چې د پاکستان غټه مسله ده د امیج ده، بنیان المرصوص. د هغې نه پس د پاکستان امیج نه صرف ګوره دوه کاره شوي، د پاکستان امیج بره تللی دی، خو د انډیا امیج دا نه چې په ځای ولاړ دی، ښکته تللی دی. نه دا ده چې د ایران $2 بلین چې کوم دی فریز دی نن نه چې انفریز شو، نه دا به سټیپ وایز کی. پاکستان خدا دی چې سټیټ اوی اسرائیل نه منو، بالکل اسرائیل په دې کې دا نشته دی پکې وي، دا دغه به پکې نه وي. ستړي مشي ګرانو کتونکو، تمه لرم چې تاسو ټول به روغ جوړ ښه او خوشحاله. زه یم روشنه ضمیر او تاسو ګورئ ټي اس آر پښتو، او نن چې کوم میلمه موږ سره موجود دی تاسو ټول به یې ډېر ښه پېژنئ، ځکه چې موږ په مختلف سکرینز باندې ګورو، مختلف ځایونو کې تجزیه ورکوي، او که د پښتنو د حق دپاره اواز اوچتول وي نو دا داسې شخصیت دی چې موږ په هر پلیټفارم باندې ګورو. د نیوز حوالې سره هم که موږ ګورو نو خبرونه مختلف قسمه ورکوي، په مختلف ټاپکس باندې خبرې کوي، خو چې کم خلک د پښتو ژبې سره تعلق لري نو خامخا هغوی به یې پېژني. او داسې نوم دی چې زما په شان ټول صحافیان بلکې ټول پښتانه چې دی هغه ډېر ښه پېژني، او موږ ټول د دې قدر کوو ځکه چې دی زموږ هیروز کې راځي. زه به ورته هیرو ځکه وایم چې صحافت کې ډېر کم خلک داسې دي چې موږ ته انسپایر کېږو، یا زموږ ځوانانو دپاره هغوی یو سمبالیک پرسنالیټیز دي. نو حسن خان صاحب هم په هغوی کې راځي. حسن صاحب ډېره مننه نو مخکې موږ له د وخت راکولو. څنګه یې تاسو؟ تھینک یو ویری مچ، ډېره مننه، خوشحاله شوم چې تاسو سره پروګرام کې تاسو ماته دعوت راکړه. مننه جی. حسن صاحب ټول مخکې خو دا تپوس کوم چې نن سبا چې کومې خبرې روانې دي هغه د ایران او امریکې ترمنځ مذاکراتو حوالې سره روانې دي. مذاکرات یو راوند خو په اسلام آباد کې وشو، تاسو هغې ته که اوورال ګورئ نو څنګه به ورته ګورئ؟ آیا دا مذاکرات چې دي دا ناکام وو یا دا صرف شروعات و بس په دې کې به نور پیشرفت هم کېږي؟ ډېره مننه. ګوره ما په خیال د ناکامۍ دا خبرې چې کومې دي نو دا خو یو هغه زیاتره هغه چې نیګیټیو خلک، منفي سوچ والا خلک دی، او په دې کې بیا خاص کر زمونږ چې کوم دی مشرقي بارډر سره هندوستان چې دی، دغه چې خو د مخکې نه دا کوشش و لکه داسې انداز سره پیش کوو چې دا د انډیا او د پاکستان کې نه کرکټ میچ دی. که تاسو خیال کړو یو US ډیپلوماټ ډېر بې عزته کړی مو چې یاره لکه دلته کې د میلیونه انسانانو ژوند دی، خپله بھارت ته څونه نقصان دی. او تاسو بیا زمونږ د بل سایډ ته هم څه ملګري داسې وو چې هغوی لا که تاسو سټیټمنټ ته کتلی وې د دوو کسانو اهم سټیټمنټ راغلی، یو و د جی ډي وینس کوم چې د امریکې د ټیم لیډ و، په دغه په هماغه مارننګ کې بیان سهار کې دغه راغی. یو و د عباس اراکچي د ایران وزیر خارجه. سوري ګوره دغه چې خبرې کولې، جډي چې خبرې کولې هغه وویل چې خبرې ډېرې ښې وې، پاکستان خاص کر د فیلډ مارشل او بیا د پرایم منسټر چیرې لکه دوی، بلکې پرون یو که نن بیا انټرویو ورکړی وه یو امریکن دغه ته، په هغې کې بیا دا ویلي دي چې یاره د پاکستان لیډرشپ او بیا بای نیم فیلډ مارشل عاصم منیر او پرایم منسټر شهباز شریف چې کوم دی دوی پکې ډېر ښه کردار و. په هغه ورځ هغه وویل چې لکه مونږ خبرې وشي خو مونږ اګریمنټ ته ونه رسېدو. دا خبره وکړه چې لکه اګریمنټ ته ونه رسېدلو، نور نتیجې ته ونه رسېدو، خو لکه مونږ به هغه دا ونه چې خبرې ختم شوې، مونږ به ځکه ایران له مونږ خپل پروپوزل ورکړله، دا خو هغه زمونږ سره دی، مونږ به یې جاري ساتو. په هغه ورځ د ایران سټیټمنټ چې راغی نو دا نه وی چې زمونږ څه اختلافات دي یا زمونږ په مسلو باندې، هغه وی چې زمونږ د اعتماد کمې دي. هغه اعتماد هم لکه اوس په هغې به هم زه خبر کوم چې څه اعتماد دی، خو د هغه نه پس د عباس اراکچي بیان راغی. هغه وی چې انګریزي کې هغه ترجمه دی چې وی ور انچز اوے فرام اګریمنټ، مطلب بالکل اګریمنټ ته مونږ نږدې شوي وو. نو دې مطلب دا دی چې مذاکرات ډېر کامیاب، او بل دا دی ګوره دا ډیپلوماسي چې که نه دا یو ایونټ نه، دا یو پروسس دی، دا یو عمل دی. ګوره لکه ډېر داسې دي چې یاره هغه په میاشتو نه په کلونو باندې، که تاسو ګوره دوحه اګریمنټ چې کېده تقریبا 2 کاله، داسې اوسلو اګریمنټ چې کېده د هغې ته تاسو ګورئ، جنیوا اګریمنټ چې کېده هغې ته بون خیر هغو اګریمنټ نو هغو یو ارینجمنټ کړی و پکې، نو یا داسې سټي اف ورسای چې کوم دی د ورسای ډیل اګریمنټ چې کېده دا هغه تاسو ګورئ نو هغې باندې کلونه لګي. نو دا خو اټ واز کلوز ټو دریم جنګ عظیم ته دا نږدې دغه. نو زه وایم چې د دنیا څونه ملکونو په دې باندې سټیټمنټ ګوره، د پریزیډنټ ټرمپ سټیټمنټ ته ګوره، هغه د ټولو نه امپارټنټ دی.
هغه وی چې لمبي هغه خبر وکړه چې ګوره مونږ به د کم چې د پاکستان وزیر خارجه په هغه ټیم کې ساکټار صاحب وی چیرې د جنگبندي به روانه 28 د اپریل پورې چې کومه جنگبندي ده دا به نو پریزیدنت ټرمپ وی چې جنگبندي به انټیکټ مطلب دا د ایران باندې هغه به جاری وي. دویمه خبره دا وکړه چې مذاکرات ډیر په دوستانه ماحول کې وشو خو دا دوستانه ماحول کې مونږه کنټکسټ دا دی چې د ایران او د امریکې ترمنځ وصل ویخ کاله پس پړمبي ځل باندې مخامخ ناسته وه د تاریخي دا ګوره مونږه لکه اسې پاکستانیان مونږه کې یو مسله دا ده چې مونږ د ځان تعریف نه کوو چې نور چانی کړي تر هغه پورې مونږ د ځان نه کوو مونږ چې د ځان پسې خبرې کوو ډېر خوشحاله یو چېرې فوج پسې خپل سیاسي لیډرشپ پسې د خپل ملک پسې مذهب پسې بیا مونږ ډېر سور کیو خو چې کله لکه دا نه هغه وي چې دا په 20 کاله کې پړمبي ځل ایرانی او امریکایان یو بل ته مخامخ کېناستل ډېر دوستانه ماحول کې وشو او دغه به جاری وي او بیا د جنرال عاصم منیر فیلډ مارشل عاصم منیر او د شهباز شریف د دوی تعریف بیا وکړو چې پاکستانی لیډرشپ چې کم کردار ادا کړی مطلب دغه د طرفه بیان پازیټیو د مارکو د جې ډي وینس د طرفه بیان پازیټیو دغه د طرفه چې کوم دی عباس اراغچی د طرفه بیان پازیټیو او باقر کالیباف چې د ایران چې کوم ټیم لیډ و د هغې د پارلیمنت سپیکر هغه د خبر وکړله چې مسله لکه مسلې نورې نشته مسله د اعتماد ده چې دا اعتماد به مونږ له امریکا څنګه راکوي دا ټولې خبرې مونږ لکه تقریبا ووایي چې منلې دي چې یاره سبا به امریکا په مونږ بیا حمله نه کوي ځکه زموږ په دې اعتماد نشته دی نو که دا هر څه ته وګورې نو مذاکرات ډېر زیات کامیاب دي او ځکه خو د دنیا اوسه پورې ګوره جاپان وزیر اعظم د هغې نه پس ټلیفون کوي د کینیډا وزیر اعظم د هغې نه پس ټلیفون کوي د جارجیا والا د سعودي وزرای خارجه خو روزانه لګي خو لا اوسه پورې هغه فون بیزي دی 50 کسان به ته څنګه اټینډ کوي لکه دا هم ګران کار دی اوس لکه مونږ خبره بېروزګاره یو خو بیا هم چې راته څوک وایي چې هلکه دا 20 ټلیفونونه را روان دي ډېر ګران کار دی بیا په دې حالاتو کې نو هغه ابل په خیال د جارجیا والا راغی کینیډا والا وزیر اعظم جدا وکړو وزیر خارجه جدا وکړو لکه دلته کې دا مسله هم دار سړی وي چې زه خبره کول غواړم نو ځکه زه ته یم چې ډېر کاخه ګوره د یو ان سیکرټري جنرال بیان پرې راغی یورپین یونین بیان پرې راغی د دې ټولو غټ دغه چې کوم دی خو د پاکستان د تعریف او شروع کوي د پاکستان د تعریف نه چېرې پاکستان پلیډ ا ونډرفل رول چې کوم دی په دې کې صرف زمونږ تا ته وایي چې هغوی لږ خفه دي هغوی په خفه دي ګاونډیانو ته زه ته اکثر وایم تربورانو ته لږ مسله شته دی حسن صاحب ما ته دا وایي ځینې خلک وایي چې دا مذاکرات چې دي په دې کې یو وقفه راغلې ده ټیک شوه نو دا مذاکرات کامیاب ولې نه شو یا ناکامه لفظ خو به دې دپاره نه استعمالوم خو کامیاب هم نه شو څه داسې خبرې وي چې په هغې باندې ډیډ لاک راغلی دی یا په هغې باندې چې دی نو بس هم خبرې روانې دي او هغه به بیا مونږ به ګورو چې نیر فیوچر کې هغه حل هم شي لمبې خبره خو دا د ګوره مذاکرات ولاړ نه دي مذاکرات تاسو زه اکثر یو خبره کوم ګوره د ایران نه د 80 کسانو ټیم راغلو نو د 80 کسان خو سره دلته کې لنچ او ډنر له نه راتله چې زه راشي سرینا کې به شپه وکړو اسلام آباد چکر به ولګو ځکه چې هغوی ټول حکومت راغلو دغه شانتې د امریکې د ډېر ستر ډیلیګیشن راغلو نه خو هم دې له نوم راغلي که نه چې بس جې ډي وینس نو راځه د ماما خورۍ به ورسره موږ ورسره هم چکر ولګو چې لاړ شو د اسلام آباد چکر به ولګو دغه خو لیډرشپ والا رول لیډرشپ لیول باندې دغه خبرې وشوې اوس لاندې ټیکنیکل خبرې دي او ټیکنیکل خبرې بیا ډېرې زیاتې ټیکنیکل په دې دي د سټیټ اف هرموز خبره ده د ایران به سکرداري ایران به آیا ټال اخلي ټال به نه اخلي وغیره څنګه به یې د هغې خبره ده پکې ټالې کېږي نه کېږي انکلاس چې کوم لاس دي د یون کنونشن ان سی لاس چې دي د هغې به څه سټیټس وي ایران باندې د 13 کالونه دغه دي سینکشنز دي نو دا سینکشن به څنګه اوچتیږي په یو ځای به اوچتیږي په فیزز کې به اوچتیږي د ایران نیوکلیر پروګرام دی نیوکلیر پروګرام به بندیږي 15 کالو دپاره به بندي 10 کالو دپاره 20 کالو دپاره به بندي د ایران سره افزوده یورینیم دی څه کافي تعداد کې انریچډ یورینیم دی دا یورینیم به لر کول غواړي څنګه به لر کوو د دې باندې به خبرې کېږي د 13-50 کالو نه د ایران فنډز منجمد دي د هغې به څه کېږي د ایران چې کوم دی میډل ایسټ کې د پراکسیز یو دغه شته دی لکه حزب الله سره تعلق دی د هغې د حماس سره تعلق دی نور داسې دی دا د میډل ایسټ ملکونو هم چې کوم دی څه خدشات دي څه تحفظات دي د هغې به څه کېږي نو اوس دا ټولې خبرې خو په یو ځای کې چې زموږ په انټرویو په ټولو نشو ورکولی مونږ صرف ډسکس کوي شو اوس په دې باندې بیا دا د اګریمنټ حصه جوړول
چیرې د هرموز به دا سټیټس وي ښه بیا د امریکې څه ریسپانسبیلیټي دي څه ایشورنسز به ورکوي څه ګارنټیز به ورکوي نو د دې دپاره ټیکنیکل لیول ټاکس چې کوم دي هغه روان دي اوس هغه دې ټایم کې هم روان دي هغه پاس شوي نه دي بالکل ټیک خبره وکړه خلک وایي چې دوه خاندانونو کې چې مسله راشي نو هغه په یو ورځ کې نه حل کېږي او دا د یو د 500 کالو مسله ده 500 کالو مسله پای کې سوپر پاور هم شامل دي سوپر پاور او ریجنل پاور او پوره ریجن ده پکې لکه دا ګوره ګلف چې څونه ملکونه دي هغه د دې جنگ حصہ ده بل د اسرائیل غونته کې سپوایلر پکې دي هغه هم غواړي چیرې لکه دا شی کامیاب نشي او زدي ماشوم دی خو بس هغه قائد اعظم بابا رحمت الله علیه خو هغه ته بل څه حسن صاحب یو څیز خو تاسو وایئ چې د پاکستان رول پکې ډېر پازیټیو و ټیک شو پاکستان ټولو سټایل هم دی چې که دنیا یو ملک هم وي نو هغه پاکستان ته ویلي چې ډېر ښه کردار یې لوبولی دی دې ټایم کې او نو ډاوټ پاکستان لیډرشپ چې دی دا ټول کریډټ هغوی ته ځي بل طرف ته که زه ګورم نو د میډیا رول چې دی هغه هم ډېر زیات امپارټنټ و تاسو د پاکستان د میډیا یا انټرنیشنل میډیا چې دی د هغوی رول ته څنګه ګورئ ځکه چې دا داسې ټایم و چې په هغې کې نیګیټیو خبر هم راتلی شو په دې کې فیک نیوز هم راتلی شو په دې کې هر قسمه څیز کېدی شو میډیا رول ته سپیسیفیکلی بینګ ا میډیا پرسن تاسو څنګه ګورئ ګوره لمبې خبره خو دا ده چې پاکستان ایز ا میډیټر چې کردار ادا کوم بالکل زبردست ځکه چې پاکستان باندې ریسپانسبیلیټي ډېره وه په دې کې ریسپانسبیلیټي دا نه ده چې صرف ټیبل ورکول ځای ورکول ملمانو خیال ساتل په خپله پکې ناست مو لکه یو قسم له دا ټرایپاټایټ ټایپ غونته کې خبره پکې د دې نه علاوه سیکریسي مینټین ساتل دا ډېر غټه خبره وه نو تاسو کتل چې دلته کې د دنیا پریس راغلو ټولې دنیا پریس راغلی و هغه ناست و هغې دغه پکې د هر سړي د خبر انتظار او معمولی خبر راتلل ستا کریر اوچتولو پکې خو د هغې باوجود پاکستان یو خو ټولې میډیا له ډېر یو آیډیل انوایرمنټ ورکړه ټول ډېر په عزت سره په قدر سره ریسیو کړله بیا په قدر سره رخصت شولو پکې نیګیټیو خبر چې کوم دی اوسه پورې تر ټل اوسه پورې یو نیګیټیو خبر د دې حوالې سره نه دی راغلی مذاکراتو حوالې سره تر دې پورې نه دی راغلی ځکه چې دا خلک ډېر کلوزلی مانیټر کړي چیرې مینو کې مسله وه روټۍ کې مسله وه په بورډینګ اینډ لاجینګ کې مسله وه ټرانسپورټیشن کې دا نور خو پرېږده چیرې لکه دا تر دې حده پورې چې اسلام آباد کې هم نور کله چې دونه غټ ایونټ کېږي د اسلام آباد خلک لږ مسله ورته یي خو دې ځل هغه به دی چې لکه زیره خبره ده روډ دغه باندې کېږي او اسلام آباد خو ډېر وړي کې ځای دی خاص کر د درې روډونه دي نو چې دا درې روډونه دي چې دا درې واړه بند شي نو خو بس بیا خو په اسلام بیا خو دا کار پکې ښه دی چې هر ځای کې مارکیټ شته دغه شته دی نو د خلکو هغه چې نه متاثره کېږي خو که چېرې ته ځې راځې ته ښار نه وځې یا ښار ته راننوځې نو بیا لږه مسلې بیا پاکستاني میډیا ته چې ته وګورې پاکستاني میډیا زه که سوشل میډیا ده ټیک ته څه داسې خلک و چې هغوی د خپل ویورشپ دپاره دغه دپاره چې کوم دی ډېر زیات اوور د بورډ تللی دي او خو هغه ډېر کم او هغه پروفیشنل نه و لکه که ته پروفیشنل ته وګورې نو پروفیشنل خلکو ډېر د ښه دغه سره بل دا دی چې دا لمبې ځل دی چې د ګورمنټ او د پبلک پر دغه یو دی لکه میډیا چې کومه ده میډیا یو کس دوه هغه مونږ ته د بدقسمتي ده چې دې وخت کې د یو کس فالوورس چې کوم دي هغوی پاکستان ته نه ګوري چېرې د پاکستان یا د ملک هغوی بس وایي چې دغه پاکستان دی نه خو چې دا کس دغه یې که نه دا ډېره بدقسمتي ده چې هغوی د وجې نه تاسو په د سیاست کې بدتمیزي هم راغله په عام دغه کې چې کوم د پولیټیکل ډسکورس کې بدتمیزیانې کنځلې راللې نو هغوی خو هر یو شی نیګیټیو واخلي لکه انډیا والا مودي والا زمونږ د ملګري چې کوم دي د دوی کې لږ دا یو شی دی نور اوورال چې ته وګورې ستا لیډرشپ ګوره د مولانا فضل الرحمن صاحب هم په دغه جمعې په ورځ کله چې به میلمانه راتلل مارچ هغه پوسټپون کو ویره د پی ټی آی په لیاقت باغ کې جلسه وه هغه پوسټپون کړله لیډرشپ لیول باندې چېره دا یو غټ ایونټ دی او انټایر دغه کې چې ښه بیا دا ده چې ورځ ډېره ښه تېره شوه 2 ورځې ډېرې ښې تېرې شوې نه صرف چې په اسلام آباد کې بلکې ټول ملک کې چې ته داسې بده واقعه رانلله که نه نو زه یم چې دې سره او دا کریډټ ګوز ټو د میډیا که میډیا نیګیټیو څیزونه کتلې نیګیټیو څیزونه یي په هر ځای کې که اوس دلته کې مایک نیولی وي تا ته کس روانو په لاره باندې هغه ټرافیک جیم دی او هغه ته وایي چې دا څه چل زموږ خو دلته کې پاکستان پسې کنځل کول دا خو ډېره یو عامه خبره ده فوج پسې خبرې کول مذهب باره کې عجیبه مذهبي لیډرشپ پسې خبرې کول سیاسي لیډرشپ پسې کول نو دا خو عامه خبره ده دا خو دغه کوي دي خو هغه شی هم چا نه دی کړی حسن صاحب بالکل یو پازیټیو نوټ باندې دا څیزونه چې دي نو پاکستان کې وشو یو څیز زه ګورم چې مطلب پاکستان رول هم پازیټیو و د میډیا رول
هم پوزیټیو خو ډېرو ملکونو به دا هم وایي چې پاکستان چې مطلب ځینې ټایم مخکې 10 کاله مخکې ووایي یا 15 کاله مخکې ووایي نو هغوی به وایي چې پاکستان کې سیکیورټي ایشوز دي ډېر ملکونو کرکټ ټیمونه چې دي نو هغوی به هم پاکستان ته نه راغتله ځکه چې هغوی به وایي چې موږ ته د سیکیورټي مسلې دي موږ سیکیور نه یو موږ سیف نه یو پاکستان په شان ملک دپاره داسې د دوه ملکونو سیکیورټي او بیا دا مذاکرات کامیابول څونه ګران کار او څونه هیکټیک پښتو کې یو متل کېږي وایي منګې مات شو که نه خو اواز یې لاړه بده قسمت دا و چې وي بد سے بدنام بورا بالکل پاکستان زمونږ خاص کر انډیا چې څومره د هغوی پروپیګنډا مشینز د هغوی بالیوډ د هغوی هغه انټي پاکستان لکه تر دې پورې هغوی دا وایي پخپله خو په ټوله انډیا کې واشروم نشته او اکثر دا خبره کوي چې پاکستان کې به دوی د پاکستان کې خو بلډینګ نشته دی چې دوی پکې چېرته ځای کې پکې د دې لیول خبره ده د هوټل کرایه به څوک ورکړي لکه دومره نیګیټیو هغوی لکه دغه کېږي پاکستان ګوره زه چې څونه د ډیپلوماټ سره ملو شم خاص کر ویسټرن یورپین ډیپلوماټ هغوی یو خبره کوي چې د پاکستان غټه مسله ده د امیج ده لکه مونږ چې دلته کې راشو اټ از ا ډفرنٹ پاکستان لکه ډېر وایبرنٹ سوسایټي دا انګلیش سپیکینګ کمیونټي دا غټ ایجوکیشن لکه صرف اسلام آباد کې ستا 6 یونیورسټۍ دي او ښه یونیورسټۍ ستا دلته دا لکه ایجوکیشن پکې ښه دی خلک یې ښه دی اوورال پولیټیکل یو سسټم دی د ښځو حوالې سره ښځې لکه عورت او ښځو پارټیسپیشن چې کوم دی په سیاست کې هم دی په ګورننس کې هم دی په هر فیلډ کې هغې کې هم دی مسله دا ده چې دا پروجیکټ شوی نیګیټیو پاکستان باره کې بس هغه زمونږ بدقسمتي یو ټیم و چې تصویر براته نو سبیلونه اول جهاد دلته کې به هغه پټۍ لګولې وي او خاص کر د افغانستان د وجې نه او بیا انډیا سره چې نو هغه نیګیټیو پروجیکشن د هغې ډېر زیات شوی دی نو داسې ایونټ چې وشي نو د دې سره ګوره د دې نه مخکې اس سی او شو شنګای کوآپریشن ارګنایزیشن د هغې چې کوم ایونټ شو دلته کې بلکې را روان دی بل کال کې خو د هغوی دلته کې دی چې سمیټ هم وشي په دغه کې نو دا غټ غټ ایونټس دي دې سره ستا ملک پازیټیولی او بل دا دی چې څومره انټرنیشنل میډیا راغلی وه هغه که میل او که فیمیل آل ور ان لو ود اسلام آباد تمام ټول نو دا لکه زمونږ د ملک دا نه دی دلته کې یاره زه اکثر خلکو ته وایم چې دلته کې 250 میلیون خلک ژوند کوي سهار چې ته پاسې د سرکار پریزنس هر ځای کې ټیک د کمزورې به یې څه ځای کې به دغې خو لکه دا یو ویل ارګنایزد و د 250 میلیونه خلکو ژوند دی کې چاته د روټۍ ضرورت لکه څوک د روټۍ نه دی دغه څوک د بیمارۍ نه دی دغه څوک د غربت نه دی مړ لکه ګورې په دې دونه خو مطلب چې خلک چلیږي که نه سیسټم انفارچونیټلی بده قسمته چې کوم دی یو بله خبره دا ده چې دې ځل یو بل شي ډېر لکه اوس د اوور د ایرس مونږ یو شی وینو سیول ملټري ریلیشن په هغې کې ډېر ښه یو ټینډم سره هغه روان دی هغه یو بل سره او دیټ از ا میجر ایشو پاکستان هسټوریکلی مسله چې وه هغه سیول ملټري ریلیشن لکه دواړه به یو بل ته سپیس نه ورکو ټرپ چلیده چیرې لکه پتا په ما اعتبار نشته زه په دې نشته یو شی به یو سلسله کې بل دا دی چې پاکستان کې وسه پورې د بهر دغه به هم ډېر زیات و انټرسټ په ډېر نو د هغې د وجې نه هم نو لکه دا اوس چې کوم دې وخت کې کوم صورتحال دی که دا دغه شانتې لږ مخکې لاړو دا خدای پاک وکړو دا موږ دې کې کامیاب شو اوس دا بل راونډ هم خبرې کېږي نو که چېرې دا بل راونډ هم فرض کړه اسلام آباد کې وشي او بیا د هغې نه موږ اګریمنټ وشو اوس خو لا په انټرنیشنل پریس کې دا خبره کېږي چې پرزیډنټ ټرمپ را روان دی نو دا به نور هم لکه زه وایم چې پاکستان دپاره به کېدای شي تربورانو باندې ډېره بده لګي خو دا ده چې سیکنډ راوند طرف ته هم راځم خو تاسو په منځ کې خپل خبر په منځ کې یو ذکر وکړو د انډیا او یو ذکر تاسو وکړو د افغانستان نو تاسو ته نه ښکاري چې د یو څو ورځو نه په ګاونډ کې ډېره زیاته خاموشي ده آیا انډیا طرف ته دی یا افغانستان طرف ته دی بالکل څه خیر خبرې نشته اصل کې هغوی داسې شوي دي که نه هغوی چې څه وی نو نورو سره څه پاتې نه شو لکه تاسو ته ما ووایي اخره کې هغوی دې ته راغلي وي د دې بل به څوک ورکوي لکه خلک ورپورې خاندي بلکې دا خو ښه وشوه ګوره انډیا 2 موقع راللې او هغه دواړه دا سیزن و تېر کال هم د مای او اپریل او مای میاشت و دا بیا اپریل او مای میاشته ده که نه نو د اپریل نه مای دا میاشت هسې پاکستان دپاره لږ دغه د هغه اپریشن کوم چې دغه زمونږ اپریشن بنیان المرصوص د هغې نه پس د پاکستان امیج نه صرف ګوره 2 کاره شوي د پاکستان امیج بره تللی دی خو د انډیا امیج دا نه چې په ځای ولاړ دی ښکته تللی دی بل د هغوی میډیا هغه ټایم کې چې څه کولو چغې به یې وهلې و لاهور بندرګاه واغستله ابھی سینا اسلام آباد انٹر ہو رہی ابھی سینا پشاور کی طرف جا رہی ہے سینا نے کراچی کو لے لیا پاکستان کا وزیر اعظم بھاگ گیا آرمی چیف جو ہے دا خبرې وي او دا مسلسل هغوی په دې کولې
او پته ورته نه وه چې د هغوی سینه د دغه نه راوتې نه ده د بنکر نه راوتې نه وه پکې نو خو خلکو لیدل بس هغوی یو سټار پلس روانو که نه هغه شی روانو پکې اوس دې ځل بیا دوی څه وکړله اوس دې ځل په کار دا و چې دا دوی سپورټ کړی وي پازیټیولی ګوره لکه د دوی یو کانګرس ممبر دی او د کانګرس پارټۍ ممبر دی او د پارلیمان غړی هم دی ششي ترور د هغه یو آرټیکل راغلی خو دوی خدای رسولانو ته وګوره وي دا غوسه پرېږدی وایي په دې روغه کې خو زموږ د هر چا نه ډېر خیر دی په میډل ایسټ کې 1 کروڑ انډین دی نو چې دا جګړې نو د هغه 40 بلین د دوی دغه راځي ریمیټنسز راځي د دې نه نو ته وایي چې د جګړې وایي که خدای مکه که ناکامه شي نو وي تاسو په دې دا مه وایئ چې ما درته نه وي چې پاکستان نشي کوی د دې په ځای را مخکې شي هیلپ پاکستان چې دا مسله حل شي دا تاسو لیونتوب هغه امریکن امبیسډر چې ورته وایي سابقه امبیسډر چې ورته وایي چېرته به ماشومانو په شانتې لګیا جګړې کوئ سکول چلډرن په شانتې بیهیو کوئ دلته کې دا د پاکستان او د انډیا د کرکټ میچ نه دی چې څنګه تاسو کوئ نه هغې د وجې نه د هغوی بل د هغوی خو 100% دغه چې دا ټاک په ناکامه کیږي او پاکستان به دا دې کې بس مس هیپ کیږي دا به کیږي دا به مونږ وایو چې وګوره نه شو کولی او دا نو خو پاکستان له خدای عزت ورکو بل پاکستان لیډرشپ چې کوم دی د ټیم کې کمیټډ وو تاسو وګورئ هغوی زموږ د بورډونو تصویرونه چلول انډیا میډیا والا او مودي ته به وی دس از د نیشن وی او لکه خاندل بهم کنه رو ډیر نالایکه وزیر اعظم دی د پاکستان لکه هغه د کامیک دغه به کو چې ګوره دونه غټ بورډ لګول خپل تصویر په نه دی لګولې نه په د مسلم لیگ جلسه جنډا لګولې ده په کار د چې د خپل غټ تصویر لګولې وی کنه کمپیریزن او بیا دا کو چې نیشن دغه کو اپریشیټ کو چې ګوره دوی د خپل خار پروجیکشن کوي د ملک پروجیکشن کوي زمونږ دلته کې وی نو لکه دا د سيزونو نه د هغه اډرینالین لیول چې کومو کنه ډیر ښکته راغی انډیا ایسولیټ هم شو کنه ډیر زیات انډیا به د دې نه مخکې وی چې پاکستان ایسولیټ شوی دی خو د دې هر څه نه پس ګوره هغوی یو خبره ته وکړم هسټاریکلی کوم ته وګورې انډیا څه کړي نه دي لکه په دې را روان زه تاته شمارلی شم چې پاکستان دونه جنګونه ودرولي دي انډیا دی یو جنګ ګوره د امریکې او د چین ترمنځ روغه چا کړې د کولډ وار را کې پاکستان چې کله هنري کسنجر او دغه راغلتګي پکې د جنوای کارت چا کړی د روسیانو د پاره لار ایستل د پاره پاکستان دوه کارت چا کړی د چا په دغه شی پاکستان انډیا دی یو کارت وی چې د انډیا په دغه شی دی یو تنازع حل کړي نو انډیا خو فسادي ماشوم دی فسادي خپل د دې چې ځان پروجیکټ کوي هالی وورډ او بالی وورډ کې دغه دی انټرنیشنل دغه چې کومه ډایسپورا ده هغه ډېر انډین بس اساسا څه په یو په موږ کې فرق دا دی کنه چې هغه یالته فلمونه جوړي او موږ په ریالټي انا هغه ما هغه پکې یو ټویټ کړو ما ته مې اټینشن ولغله خو درندر 3 جوړ کې وغه کې ودار سمون کړی دی دا چې کوم دی وی شګورو کړی دی دا هم د قشانته کې فلم به جوړ کی او چې دا وی شګورو چې کوم دی دا وګوره وی د امریکای وایس پریزیډنټ راغی دلی ته یا درندر 3 وی یا بارډر 3 راځي یا بارډر 3 به راشي پکې دا اساسا تاسو څنګه ګوره موږ خو تاسو په خپل خبرو کې ذکر وکړو چې کې دې شي ټرمپ هم دلته راشي او دا مذاکرات چې دي د دې سیکنډ سیزن هم وشي نو هغه ته پر زینا ویلي دي کې دې شي ترکی کې وشي کې دې شي په اسلام آباد کې وشي یو د زینا نورم ما پکې ولید چې کې دې شي ایکسپیکټډ دا زینا دي چې په دې کې دا مذاکرات کې دې شي خو دا راوند 2 چې دی دا بسنګ کېږي او آیا تاسو دا غنئ چې دا راوند 2 چې دی په دې کې معاملات چې دی هغه حل کېدای شي ګوره لکه بیا زما چې دا پروسس دی دا په یو راوند او په 2 راوند کې نه کېږي دا به د دوی به انیشلی یو میمورندم اف انډرسټانډینګ کوي چې د هغې نه به دوی چې کوم دی چېرې دا زمونږ وشوله جنګ مکمل بند شو ټیک شو سټیټ اف هرموز به کولاوي د نیوکلیر ډیل دا دی دا زمونږ انډرسټانډینګ وشو اوس دا هر څه به فیز وایز کېدی شي اوس دا هم نشي کېدلی چې امریکا واپس وي چېرې د ایران نه ټول سینکشن ختم دا نشي کېدلی دا به فیز وایز کېږي نه دا د چېرې د ایران $2 بلین چې کوم دی فریز دی نن نه چې انفریز شو نه دا به سټیپ وایز کېږي لکه هر څه دغه شانتې یورینیم انریچډ یورینیم د ایران سره پراته دي هغه 60 کیلو دي یا 60 لاک کیلو دي هغه دا نه دی چې ایران به شاپر راواخلې وي چې واخله دا هغه به فیزز کې کېږي لکه دا به داسې د دې دپاره اګریمنټ تیارولو دپاره انټرنیشنل دی کې به انټرلاکټرز خامخا وي او زما خیال دا دی چې د اسلام آباد نه بل ځای کوالیفای کوي هم نه د سره اسلام آباد پاکستان چې کوم ارینجمنټ کړو پاکستان چې کوم او زمانه د خیال چېرې ترکیه بل ځای منځو دغه ته ایران ته بل ځای ایون امریکې ته هم لکه دا مخو لکه خاص کر ایران د پاره چې کوم دی هغوی ته پته ده چې پاکستان موږ د پاره څه کړي دي او بل دا دی چې ګوره بل ترکیه ده نو ترکیه د پاره خدا دی چې یو خو د هغوی د اسرائیل سره
ډایرکټ دغه هم دی. بل هلته کې د اسرائیل انفلوئنس شته، لکه د هغوی ترکیې کې ما په خیال سره آی ډونټ نو بس هغه ورځ ما کته څونه $1 بلین خو اوس هم د هغوی دغه چلیږي. بل د اذربایجان نه چې څومره تیل 50% تیل دغه ته چې ځي اسرائیل ته، دا وایي ترکي هغه یو پورټ دی، د هغې نه چې کوم دی پمپ آوټ کېږي، لکه تر هغې پورې اذربایجان نه دغه تللی دی، پایپ لاین تللی دی، د هغې نه بیا ترکیې ته چې کوم دی دغه ته اسرائیل ته ځي. د ما نه د خیال چې یاره لکه ترکیه بل ایران دپاره به لیک ټرسټ دا دغه پاکستان خو دا دی چې سټیټ اوی اسرائیل نه منو، اسرائیل په دې کې دا نشته دی پکې وي، دا دغه به پکې نه وي. نو زما خیال دا دی او هغوی به ګورینګه چېرې چا اوسه پورې ښه وچلو څومره پاکستان ګوره یو شانتي عزت یې ورکړه، ایرپورټ نه چې ریسیو شو هم په عزت سره او سی اپ کول یې دواړه ډیلیګیشن ډېر په عزت سره. نو زما خیال دا دی چې زما ته خو د اسلام آباد نه بل دغه نه ښکاري. بالکل. او ټرمپ هم خپل سټیټمنټ کې ویلي چې که ایران څوک ډېر ښه پیژني نو هغه پاکستان نه علاوه بل او هغوی کوي هم شي. یوازې مونږ دا نه ده چې مونږ دوی کېنولي دي، په دې کې ډېرې خبرې پې مونږ منلې. او بل دا دی زما خیال دا دی چې نیډ ناټ ټو سپیکولیشن نه دی پکار، خو دې وخت کې میسیجنګ روان دی وای اسلام آباد د واشنگټن او د تهران ترمنځ دا خبرې چې روانې دي. نو دا داسې نه دي چې دې ځای نه سیده واشنګټن دا تهران او دا مخکې دلته راشي اسلام آباد ته، اسلام آباد نه هلته کې د هغې ځای نه دلته کې بیا دی خوا پاکستان اوس هم میډل پوینټ کې دی چې هغه نیګوسیشن چې دی نو هغه جاري ساتي، امپورټنټ چوک پوینټ دی. ډېر ښه. حسن صاحب کوشش کوو او تم هم لرو چې دا نیګوسیشن چې دی دا د کامیاب شي، چې څونه ټایم مرضي د واخلي خو کامیاب دي شي، اینډ رزلټ چې دی هغه پازیټیو پکار دی. ډېره مننه موږ له د وخت راکولو او د دې دونه امپورټنټ ټاپک باندې خبرې کولو او دونه پازیټیولی تاسو چې دی دا هر څه یو هغه اردو کې وایي چې دریا کو کوزه میں بند کرنے والا کام کوي، تاسو هغه وکړه. ډېره مننه موږ له د وخت راکولو. یو بل اپیسوډ سره او یو نوې مېلمه سره او یو نوې ټاپک سره به دوباره ملاقات کیږي. خپل ډېر زیات خیال ساتئ. د الله په امان.